السلام عليكم، اخو سجان نجور، شو تورسي؟ دولتي بخير، صحتك بخير، بخير باش. شكر خير. بهم قلت له بس كنت اجي سب قبضه دي شكو تومي قد ايه كارش كاشتن ماشتن نه سه غو هغه کاشت شنه مو تیار د محکمه کې تقاضي د معنی شنه ګرار قبضه دې نه پامې دي اګه جی ګر وی ته نه بشره مو تیار کې کلان محکمه مروش شته بده کې د خود قاضي قضات کلان پامې دي سر مو ته کوی دي تو کا بوی دي کې کاش شنه باندې چې تو مې خو به حساب کا سره مګمه نه به حساب یا مو گفته بده نه پامې دي او کاش کاشتن مې ته نه شمې ته باندې شاړ باندې پامې دي نه اے باک بر مزنگ دت میں دائم پیر بیل کہ تو کو ممبر تے جمر دکت چما لانجی تان رکھ کوئی بعد مر نہیں کرمش بو ما بو ما نہ مسلم شاد میں نہیں بخاطر کہ بسا دے دی برد میں گم نہیں کوئی جمع مت کی میں گم نہیں لانجی تر پور دے میں نہیں لانجی زرا پور دے میں پیچھے میں مت کھانا تم وے تو کو ور دے چھو میں نہیں مسئلے 1000 2000 نہیں سنی مسئلے 5000 ڈالر اس نہیں واقع کا پسا نہ مان میں گم میں کس نہ حساب مروز ہم کہ قاضی قضا شش تو دم کس ما کمائی کھولے نگرہار قاضی ش کے او تو وام کہ تشمی شندګه سو وام کہ تشکا سنه به حساب هغه به حساب د کته منه شه شاجي فهمي او ما سر شهري زمه کوم نه د ما کومه کړ دا کومه باندې کب ما فیصله خاږه کړل شه زو شو ته ازمه شو صحیح شه صحیح هیڅ به یم بابا راځه ته ویډیو سو بخیر بازن خاږم بس خاږه کومش ها بوګي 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 خدای بوګي دوګي مرو دم رفته بود روز پنځمبه بوګي د ما نه ما کومه کته قاضي هغه په عزت نه فهمي صحیح شه ها بوګي بوګي صاحب با قاضي مې دا وایي چې بو کار خو ځانس نه ما مثلا ما ولنګ کوم دا چې بارو خو خدا نه خاصه دا کته دا قاضي او قضات نه درته ما چې مې کنه مش خو ما غریب اعظم مسلم همې ته برته کوم استه ما باندې څه دي نه منه مې کارم لري ازما شما به درې اس نه کې باسو به ته شو دي مسله ته هم نه وي نه باندې